امید شاه استاد دکان ته راغلی و دا رنگ روډه چینی چوکې دی دکان دی درځي توبه دغه دو استادان دی خیر الله استاد دی صہیب استاد دی حمید شاه دی دکان مشر دی استاد دی ماسټر دی کټنګ ورته کوي او عبدالله کیمرامین دی او زمونږ د تر زوی دی ما ویزټ کړی دی راغلی یم دکان ته د اختر جوړې خو سره پوره دي او ان شاء الله تاسو د اختر نه بعد کپڑے راوړی شئ دا زمونږ عبدالله استاد دے دے ور سرا اسری مصری کیا عبدالله اسری مصری کہتا ور سرا او کاریگر ہم چل درزی بس دا تی سر شاگرد دے اسری مصری کہ دا خیر الله استاد دے دا ډیر تکڑا کاریگر دے عمر نہ کم دے خوڑیر تکڑا کاریگر دے خست ڈیزائن کے کپڑے گنڈی او ټول افغانان دل راضی او د باندې کار کوي ماشاءالله دا شعیب استاد دی نو الله پاک ته دی په دکان کې برکت واچي دا کار وګوري تر اختره پورې ډیر کافی کار دی و چې دا الله پاک په خیر سره ختم کړي او بجلی د الله پاک ټیک کړي نو ان شاء الله سبا ټیک شي.